عمران خان سره یو ځل بیا په اډیالا جیل کې ډیر ضروری ملاقاتونه شوي دي. په اډیالا جیل کې د عمران خان د یو اهم کیس سماعت هم شوی دی. جی ایچ کیو حمله کیس کې په عمران خان باندې فرد جرم عائد شوی دی. عمران خان سره په 119 مجرمانو باندې نور هم دغه فرد جرم عائد شوی دی چې په هغې باندې د پی ٹی آئی چې کوم لیډرشپ دی هغې پہ ابجیکشن هم کړی. په هغې هم تفصیلا خبره کوو. بل آرمی چیف یو سخته مطالبه جاری کړې ده. هغه څه مطالبه ده؟ آرمی چیف د وفاقی حکومت نه څه مطالبه کړې، څه ډیمانډ یې کړی، د هغې حوالې سره هم یو غټ اپډیټ دی. بل یو ځل په ملک کې د اهم ملاقاتونو سلسله بیا شروع شوې ده. څنګه به چې 26 آئینی ترمیم کېدو نو د ملک محسن نقوی او دا بلاول بوټو او شهباز شریف او مولانا ملاقات به ډېرې ګرمې. اوس یو ځل بیا دغه ملاقات بیا روانې شوې دي چې په ملک کې څه کېږي، څه غټ داسې کیس څه کېدو والا دي، حکومت ختمېدو والا دی، حکومت بدلېږي، په دې باندې هم تفصیلا خبره کوو. نو ویډیو خپله هم مکمل وګورئ، دا ټول تفصیلات در سره په دې ویډیو کې شریکوم. ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکه کړئ. اول به په عمران خان خبره وکړو چې په عدالت کې څه شوي دي. جی ایچ کیو حملہ کیس کے باندې خبر رکھو. ٹور نڈمبے عمران خان اڈیالہ جیل کی جی ایچ کیو حملہ کیس کے سماعت شوے دے چې عمران خان سره د 119 مجرمانو نور هم په غیبه باندې فرد جرم عائد شوی دی. فرد جرم مطلب څه دی؟ اوس ډیر مرګري چې کوم دی دغه دا سوچ وي چې فرد جرم عائد کېدل مطلب دا دی چې په دغه په عمران خان باندې جرم ثابت شوی. چونکه دې مطلب دا نه دی، دې مطلب دا دی چې کله هم یو مجرم ته دغه کیس شروع کیږي نو هغه نه مخکې هغه له پوره انفارمیشن ورکړل کیږي چې پتا باندې په دې کیس کې څه الزامات دي له فرد جرم ویل شي. نو عمران خان سره په 119 کسانو باندې فرد جرم عائد شوی دی. غیلی ویلی دی چې جی ایچ کیو حملہ کیس کې پتا سو باندې کم الزامات دي نو داغه حواله سره ولا بریفنګ ور کړی دی. نو اوس په داغه کیس آغاز کیږي، داغه کیس په شروع کیږي، پہلا فرد جرم عائد کیږي. فرد جرم کې مجرم لا چې کم سړی پکې گیر وی غل د وای شل کړي جرم کې پتا دا د حکومت دا الزامات دي. په دې جرم کې د فلانی کس پتا باندې دا الزامات تھی دلی ڈیفینس دا پارا تو اس وکیلو نیسا یا سکے پلا تیاری ہوگا جی دے بچاو دا پارا. نو دغا رنگ پا 119 کسانو باندے عمران خان سرا دغا فرد جرم عائد شوے دے. قبل پرون عمران خان سره اډیالا جیل کې د ډیرو کسانو ملاقاتونه هم شوي دي. ډیره بیزی روز و د عمران خان چې پای کې د عمران خان زړو ملګرو سره هم ملاقات شوی چې پای کې شیخ رشید، عثمان ډار، فواد چودھری، شاه محمود قریش لټورو سره د عمران خان په اډیالا جیل کې ملاقات شوی دی. دغه ملاقات نه پس چې کم دغه کسان بهر راوتلی نو ډیر زیات خوشاله کېدې شي د عمران خان له طرفې ولا سموس پر جواب ملو شوی وي. اوس چې کم د فرد جرم عائد شوی دی په دې باندې د پی ٹی آئی اعتراضات دي. اعتراضات پسری دو اعتراضات پکړي. یو اعتراض دا دی چې کله فرد جرم عائد کیږي نو هغه ټایم دا ضروری خبره ده چې څومره ملزمان وي نو هغه په کمرې عدالت کې موجود وي. نو چې کله پرون په عمران خان باندې فرد جرم عائد کیدو نو ډېر کسان موجود وو. 119 کسان چې کوم هغه کیسه کسان موجود وو، څه کسان موجود نو نو دې چې پی ټی آئی دا سوال اوچت کړي چې یو خو زموږ دا اعتراض ده چې مکمل کسان موجود نو او تاسو په هغه باندې فرد جرم عائد کړی دی. بل اعتراض د پی ٹی آئی دار چې کله فرد جرم عائد کیږي نو هغه فرد جرم چې کم دی جج سے بوري ځان لا کسان مخامه خود رہی ځان لا کس مخامه خود رہی وغه لوي چې دا فرد جرم دی پتا باندې دا الزامات تیروره. خو دلته پروسیکیوټر دغه فرد جرم چې کم دی دغه 119 کسانو ته او عمران خان ته اورول دی، مطلب جج پی والله دغه فرد جرم نه دی اورول. جی بل عمران خان یو 5 رکنی کمیټي هم جوړه کړی ده چې دغه سربراه به عمر ایوب وي او دغه کمیټي چې کم دی حکومت سره مذاکرات کوي. په دغه کمیټي کې عمر ایوب نه علاوه اسد کیسر، الیمین گنڈاپور، سلمان اکرم راجا اور صاحب زادہ حامد رضا چې کم دے پدی کې شامل دي. دا 5 رکنی کمیټي به حکومت سره مذاکرات کوي او د دې مذاکراتو لپاره عمران خان دوه مطالبې هم کړې دي. یو مطالبه دا چې څومره هم د پی ٹی آئی کسان کې دیان دي نو دا غي چې څومره هم پاغی کې سونه روان دي انډر ٹرائلز دي نو دا غي ضمانتونه دایله د ضمانتونه ورکړل شي دي په ضمانت باندې رها کړل شي. بل عمران خان دا مطالبه کړی چې د 9 مئی او د 25 نومبر تحقیقاتو لپاره دي یو شفاف جوډیشل کمیشن جوړ شي او هغه دې په دې باندې یو شفاف طریقې سره تحقیقاتو کې چې یو داسې او په دغه جوډیشل کمیشن کې داسې ججز شامل شي چې هغه غیر جانبدار ججز وي یا هغه د چا سایډ ناخلی او په دې باندې خو آزادانه تحقیقاتو کې. بل عمران خان حکومت ته یو ډیډ لاین هم ورکړی دی چې 14 دسمبر پورې تاسو زموږ د مطالبات ومنئ. که چېرې 14 دسمبر پورې تاسو زموږ د مطالبات ونه منل نو بیا به موږ د سیول نافرمانۍ حکم جاری کوو. بیا به موږ سیول نافرمانۍ شروع کوو، د سیول نافرمانۍ یو تحریک به شروع کوو او اوورسیز ته به هم دا پیغام ورکوو چې تاسو پاکستان ته د رمی
ریمیٹنس پترو باندې پیسې مرا لګي او پیسې را لګي هم نو زیات مرا لګي صرف د ضرورت پیسې را لګي نو کوز د ریمیٹنس پر ذریعہ باندې پاکستان ته پیسې نه راځي نو دا هم یو ډیر غټ نقصان پاکستان ته ملاوي دی شي جی بل آرمی چیف سخترین اعلامیه جاری کړی دا کور کمانډر د طرف حکومت نه دا مطالبه شوی دا چې حکومت ته د بیلګام غیر اخلاقی ازادي اظهار رائے په سوشل میډیا چې کم زهر پیلاویږي نو داغه خلاف ته حکومت سخت قوانین جوړ کړي او اسلام آباد کې چې کم فوج تعیناتی شوی و نو دا د آئین مطابق شوی و او پاغه کې چې کم پراپګاندا آرمی پسو شو نو پاغه باندې آرمی چیف د افسوس اظهار کړی دی د فوج تعیناتی د حکومت اهم سرکاري امارتونو حفاظت کولو داغه لپاره د فوج تعیناتی په اسلام آباد کې شوی و او کمو کسانو چې جیلی خبرونه جاری کړی دي نو هغه د انصاف کټهرې ته راوستل ډیر زیات ضروری دی آرمی چیف دا پیغام دا مطالبه د حکومت نه کړی ده چې ته یو قانون جوړ کړه چې څوک هم په سوشل میډیا باندې دا ګند د آرمی خلاف پلاوي چې د هغې خلاف سټریکټلی اکشن اخیستل کیږي جی په دې ویډیو کې دا هم اپډیټ سو تاسو سره مې شریک کول ډیر زیات تمرنه د ویډیو کتلو وسلام.